سورت کی بشارت ذکر کو فتح بانی نبتی سورت کی با بشارت ورکی پہارا کر دیو دشمن بانی فتح براشی مدد براشی نیو دشمن پا تیرے دبو لہا پشانتن ویغا اندر ختم کوئی نداور سورت دار تقویب دنیوی و خروی دا ورکی آداغی با ذکر کی پتور دی مثال بانی دبو لہا نخلاصا دا اول تقویب دنیوی دا ذکر کی بیا ذکر دے خبر دے چھ مال اولاد ولد سے فیدہ ور نکلان نبی ذکر کئی حراکت دا خز دا غم او دا غی عذاوم ذکر کئی پا آخرت کی بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا بیلا بی و تب حلا شدوار لاسون دا گلا و تب دیم حلا چھو لاسون مراکو دیم حرا دے لاسون تی نسبت زکر کڑے قانون دار جی کمان دام گناو کی اگی تبیا نسبت دا حراکت دم کی دی لاسونو بانی در نبی بیزدی کلیوا اگر پکانو بانی مشتر دی کلچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تدایت نازل شوان دی راشیر دکل خربی خپل خاندان دی ویرانیز دی صفار لیرے تنبی علیہ السلام مخوتو او دی قریشی کم قبائلو کمی قبیلی آئی تیغا گو ابو لہم بکر آگے اگر تیو بیرم چی گزت تاس خبر در کم جدی غرنا خواہی و لخکر بتاس حمل کئی تاس بزبا خبر منہی کنا اگر اور تلاو منگ بلکل سا خبر منو ما شرب نالے کئی اللہ سلقا منگ پتا تجربہ نکڑے مگر کلم چکڑے تاریش چیئے گلی و دوی زتا سریر در کوما یو عذاب راتن کے دے دغیل بچا دا پار تاس کریموی قول لا الہ الا اللہ تفلیو لا الہ الا اللہ چی کامیاب شئی ایچ چاسنوی تا بلا پس را پاسی پکانو پی گزاری شروع کلی تب بلک سائر اليومی علی حادا جماعتنا تو لورز استاد پارا حلاکت دی مانی دیر پارا جمع کریو نو پا میلی دا وقاز رو ظلم جاز کی راویوی و ایمائی و کسوری دا میلی دا وقاز رو ظلم جاز میلی وی نبی باقی دم تا دعوت دا پارا یو کسوی معولی دا چی یو سڑ مخ کی روان دی نورانی چی حرے وا خیست مخی و خلق دل یا ایو الناس قول لا الہ الا اللہ تفلحو اے خلق لا الہ الا وی جی کامیان چی روز دا بس یو سڑ ور بسی رے لمنی دا کمر و ڈکا کڑی دا گزارے بے گئی دا کمر جی بے ویو لگی دسی گزار بے ہوئی دا کمر بے ہوئی دا نبی دسی وہ تنبی دا کسن جی دیوان لرا تنبی کی ہوئی او خلق دا بے جی خلق و نمانی دا لگوئی دا صحابی دے نزک دلتا ہوئی تبت یدا بے دا دی لا سنت دا حراکتی حلا شو دوڑا لا سنت دا گلا و تب ہو دے محراک شو ما غنان و معلوم فیدہ ورنک لے تمال لدو ماکا سب آن سوچی دے گردری پتی جارت بانی مالو نمران زور مال لے ماکا سب نمران نوے مال پتی جارت دے گردلے یا مالو نمران دے ماک پل لدو او ماکا سب نمران دے اولاد اولاد والا پیدہ ورنک لے زکاو الورد من کس بے بی مفسرین بیزی کرکلی دا بدر چکلش وش پیتی ریش فی بدر غزان بدر غزان دے پڑشے ہو دا بدر چکل وش پیتی ریش فی اگر لروس بدبانی نا نکی اللہ راکی جو لی نا نکی عادت سو دبار بھی کیوئے لکی عام بری اردو کیوئے دے چیچک بھی لکی چیچک بھی لکی نا نکی بیلوان دا پی اللہ راکی جو لی ناغ بکی غرد شو بیاغس خار شو اس بکی دے مردار شو مردار شو نا بوئی تی تبت بوئی سو کل خوال نرات لو نزامنی راو دے کیدل اگیم خوال نورت لنو باندو نے باندو چیاد رو اختل اگیر پیسی ورک لیل داوالی دا چرت دفن کیوئے اگی پا کی پڑی وارتل رائف کی اکن دیولا وکن اس طرح اگی تیس دو رانتا ہو سیسلانا رانتا تلا زر دیچ دے با داخل داخل شی ورد چی لمبو والا دے ومراتو خضر دو ومراتو خضر دی کرکی چی ورد دا دوان خضر خوان دیر ناکار خلق ہوئے خضر مشہور پا امی جمیل سر دی با دا نبی بیزتی کے والا غنی بیارا اولا دی دا نبی پلار کی بے غرز ہوئے دا پا خلال کی بے اشعار ہوئے لیکن مفسرین داغی تفسیری واقعی ذکر کری ومراتو خزدانا حمالت الحطب جراو جدو انگیر خشاق وارا دا اشارت داغی زلت تدا مالدار خزو و بیاو انتاو دفران پخبر ڈکی راوڑو یا حمالت الحطب مانا جدو انگیر خشاق وارا دا اشارت داغی چکل خوری تا و داغی نور غلطے نو تا جگر یو پیٹے زان لاغست دیو یا دا بجانم کی مراد جانم کی مراد پا غربانی خیچی و کزی و خیچی و کزی با فی جی دیا دائی بغاڑا کی جی دسن آنا غاڑ دے لگی فی جی دیا دائی بغاڑا کی حبل و ممسل رسیوہ ممسل اند پوستکو دا کجورنا
دا بجیکل غرت اتلاو گیڑے براو نام دی خار تا پٹ ارتلی وا اللہ بجا تا پانسیم کلا غرت دلی وڑی کی راڑو اس رخ پیشوا اور دیر گڑنگ ہونو اگ پڑے برون خطو دای دی مری تم رغ دزاین شوا زاد ولی اس بجا اللہ پانسی کلا فی جی دیا نئی پہاڑ کے حمل رسی وا می مسین پوسہ کو لکو جرونا سورۃ الاخلاص مل کی سورت کی ہلاکت ابو لہب ذکر کرو پدی صورت کی بداغی وجہ دی اشارہ کئی دا اللہ زک حلاک کو چی دا صورت اخلاص کم مضمون ہو چی توحید دی غیر انکار کا ہو دا ایمق کی سے مناسبت دام دے اولی کیول کافران برات ہو کئی دای پا نتیجہ کی با اللہ فتح را ولی چی فتح را دشمن مم اللہ حلاک کی ملک سپاش ہو حال دوست میں کی توحید نافذ کئی توحید پا ملک نافذ کئی نو دا اول صورت آدھانا اثبات توحید ذات اور صفات دے اثبات توحید ذات اور صفات نو خلاصہ دا اول کی توحید ذات دویم کی بیا توحید صفات ذکر گئی نو دارنگی دریم کی بیا تو صفات سلبیہ ذکر گئی صفات ثبوتی اور سلبیہ دوڑا ذکر گئی سورۃ اخلاص ای فضیلتوں ڈیر شیری تا سو ندری بار بار سورۃ اخلاص یو زل سو کل ولی دمر ثوابت ملاوی گی شکل لس سپاری الوسری سلسل قرآن دی کنا حدیث کے راغلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابی راغی بخاری کی روایت دی آگئی اوکس دیدر ہے چیارہ صورت اخلاص نوستا بار بار نوستا راغی نبی تیویر پلانے میں ہولی دی چند قیو صورت اخلاص نوستا نبی وطوئی اما انہا لتعدل سلسل قرآن خبردار ہوئے دانا قرآن ادری میسے برابر دی ادری میسے سروری برابر دی دیکھ براز و حکمت دانے تو قرآن بنیادی مضامین غٹ چیرے ادری دی توحید رسالت آخرت توحید رسالت آخرت اور بدے کی توحید ذکر شے جی وہی سب کے شرک ندری وہی سر نو دمر سواب دے لکھو جی لس سپاری تال وستری لس کرا دے جول ولی دمر سواب دے جی تارا یو بنگلہ جوڑا کی بدائی کی یو بنگلہ بدل جوڑی کی پا جنت کی دے روایت مانی باز اہل علم کلام کئی جی دار سعید مسیب مرسل روایت دے لیکن تحقیق دار امد کے سانخ پوئی کرے سعید بن مسیب دادا روایت دا عمرنا رضی اللہ عنہ حجت تے و دی مستقل رسالم دی کلے شوی دا امام احمد نچا تا پوسکڑ چی سعید عن عمر دا حجت تے اگر چی سعید بن مسیب دا عمر نا حجت نشی بے حجت سشدے بے دلیل سشدے لہذا روایت بانی کلام کو دیر سال پوچھواری کمزور قول لے اصابت دے بالکل بسم اللہ الرحمن الرحیم نور فضائل مشتری پا حدیث کردے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد او اے نبی دا اللہ تعالی ایک یو ذات دے دیکھ رت مشرکان ہم دے رت تحریہ ہم دے رت فلاسفہ ہم دے تائی تفصیل من کو دلڑے ٹیم پہ ہو رہے اللہ الصمد اللہ دے بی نیازا اللہ الصمد اللہ دے بی نیازا سمد چاہ دے لکی سمد دے لکی المستغنی عن الخلق اغزات دے لکی چاہ بالکل بی حاجت دے لے مخلوق نہ دارنگی سمجھ کم دے آغا ذات دے لے کدری چاہ خوراک نہ کئی چاہ تو محتاج نہیں سمت آغا ذات دے لے کی سمد آغازات تبی دیکھیں گی چاہ در طول خلق پر حاجتوں نے پیش کی الہی یسمد فی الحوائج آغازات چاہ تا حاجتوں نے کی خلق رجوع گئی لم یلی تلان انسو پیدا ندی ولم یولد او ندی رچان پیدا کلی شوی دے رد دیو کی پا یہود پا نصارا ہو بانے دل دیو سوال رہ دی چیدہ لم یلی ددی نفی غسید چیدہ اللہ انسو پیدا ندی زکر چیدہ دی خلق قائل ہوئی یہود و نصارا قائل ہوئی مشرکین مکہ میں قائل ہوں لیکن پا عالم کی عدد سکن نہیں دلے چاہا ہوئی چاہ اللہ رچانہ پیدا شوئے دے دا علم یولدی والی ویلے دیکھ یہ جواب آ تفسیر تفسیری کبیر کڑی امام راضی آوہ جدے دا علم یلی چرے دا علت دے دا علم یولد دبا علم یلی اللہ رسول پیدا دے دا علم یولد چرے علت علم یلی دبا دے دا اللہ رسول پیدا دے عزت کا علم یولد چرے اللہ رچانہ پیدا دے گا ہے ان پارا علت
دویم جواب دار ہے چې دا باب د تنزیه دی په باب د تنزیه کې ټول جوانب منفی کې کسو کې قائل یو قائل لري ټول جوانب منفی کې او بده کې اوس په دې وخت کې مونږ به پوښ بده حقیقت انشاء الله علیم بكل شی دی الله بهر سمالون دی اوس دور کې مونږ ته پته ولګی درې چې اوس خلق شته دی چې هغه دا وی چې او الله چې کوم دی هغه پیدا شوی دی شیعه روافیز چې کوم دی دغه ویډیوګانې هغه شته دی ما ځان ساتلی دی بعض روافیز او هغه دا عقیده باقیده ساتي او ذاکر دغه لګیا دی یو ذاکر ذکر کوي دغه اور بیان کی بھائی کی سوئی وہی علی نے علی کو پیدا کیا ہے علی نے علی کو پیدا کیا ہے اور یوں کہ وہی یوں کہ داسی وہی در پر جذبہ کیا خبر خلی رسم راجیم نے مجبورہ نہیں بیان ہوئی وہی ابو طالب چیون ابو طالب وہی سوال کڑے ہو چی اللہ زمان دغ پیدا کا اور عرب پیدا کا سوال ایک کڑے ہو اللہ دے سوال کا جذبہ اور عرب پیدا کا نو یہ پتہ نہ ٹیم کی ہوئی پتہ ٹیم کی ہوئی اگر تو بیا وہی ہوشوا وہی وہ ہوشوا چندا خود سے ٹیم کی تاس سوالو کچھ بدیر ٹیم کی اللہ پیدا کی کہ نہ بسم اللہ نو علی ز کا پیدا کو ہے علی پیدا ش پارٹی کی نا ابو طالب میرے مانسوی را کا اورار نزوی مانسوی را کا نو یا اللہ تو چتا خود سے ٹیم کے سوال کے جو بدی کہ اللہ پیدا کی گی نا علی ولور کو علی تم زک الہ ہے نہ بسم اللہ شیعہ گر دی قائل امام نے گا ساتھ نہیں جاتا لم يرد ولم يولد الله نے سو پیدا دی اللہ نے چار پیدا کیا شے دی ولم يكن له كفوا احد ان اشد الله البر مثل يوتن برابر شریک مشتری قسم شریکان جی کم نہیں ہے اپن جو اس کرت جی کم روایت دی سورۃ اخلاص پنزوس کرت سو کوئی 500 کار گناہ نہ معاف کی دا روایت جی کم نہیں دا دارمی کی نقل لے ازمن گا شیخ محترم شیخ عبد اللہ حفظہ اللہ اگر تحقیق دار جو حدیث ثابت تھے ادا سید صرف امی کثیر الانصاریہ دب کی اور راویہ تھا نو باغی باندے لگ باغی علماء و کلام کا یہ مجھول راویہ تھا شیخ البانی وی دی کو اگر پہ حوالہ تھا علی صاحب بانے ذکر کر یہ صحابیہ تھا نو کچر تھا صحابیہ ثابت شی نبی اگر بالکل صحیح الاسناد روایت بے بکی سے اشکال نشکر خب بھی لحال منگ بگی بخبر تحقیق شروع کر لے من پکې توقف فل کال کوو دسې نه یو چې دا روایت صحیح دی ځکه چې د هغې وجې دا دي چې په کوم روایتونو کې د هغې صحابیتوب ثابت دی دوه روایتونه دي معرفت الصحابه د ابو نعیم کې آی باندې لږ سندی کلام دی لږ مزید تحقیق هغه غواړي خو موږ ویو که څوک یې وایي خیر دی وجه دا ده او وجه دا ده چې که دغه ثواب پیدا ونه شي نا بنګلې ثواب ودانه کې د هغه لس کره ثواب خو ملوي کنه دلس سپارو سوال په زوس کار ته ویل کدا ملاو نه شنو هغه لس بنگلي خو بدر جوړ شي کړم دا 50 کر دي جوړ ولې نو 50 بنگلي خو بدر جوړ شي دا 15 بنگلي 10 پنځه 50 جوړي کې لس کر دي زو کړولې 15 بنگلي خو بدر جوړ شي کړم حاضر یې دا نه قران کریم هم ډیر زل ته ختم کی سو زل کې ختم کی راشي کوي وی خیر دی سره سورۃ الفلق مکی سورۃ سے رب داري بلکہ دو قرآن سے رب دے دیز بول قرآن بیان وہ تا کل سورتنا دی تمو عویزتین وی لے کے دیشی دار حفاظت سورتنا دی نمہ کی توحید بیان کو وز دا حفاظت دا پارا طریقہ تا خیئی بل دین محفوظ ساتے نو اللہ تا وفاظت داول دی سورت چیدن آگا دے امر پا تعوز سر امر دے پی تعوز من الشروع امر دے پا تعوز بانی دا شروع نو اول کی امر دے بتاؤ سران سر ذکر مستعاذ بینا بے مستعاذ منه ذکر کئی مستعاذ منه یا اخر پوری بے مستعاذ منه ذکر کرے ددوان سورتوں نے جی دی تے مکی لی کلے خصوال بیدار دی شی کم سبب نزول من بیانو نو سبب نزول کم دا بیانو چہ ددوان سورتوں نے نبی مانی جادو شی پائے کہ نازل شی کنا نبی مانی جادو کو مدینہ کی شہر عدل تدا مکی صورت نے ذکر ہوا تھا نو علماء او کی اختلاف کرے دے بعض علماء دا مکی دی او بعض علماء نا دا مدنی دی وئی لیکن شیخ عبد العزیز الطریفی دی عالم دی سعودی عرب کی دا تفسیر دے تفسیر البیان ائی کی دا خبر دا ثابت کرے دا دا صورت نے مدنی دی مدینہ کی دا نازل شوی انور علماء او جنا دا مکی دی لیکن پ مدینہ کی دویم زل نزول شوی دے بعض صورت نے ذکر دوسری نزول شوی دے
دا دوړو سورته ته معوذتين وی کی را دم سورته لري په دې باندې ځان دم وای بسم الله الرحمن الرحیم قل وان نبی د حفاظت د قران باندې قل له حفاظت القران او نبی د حفاظت د قران لپاره اعوذ بنای ولم رب الفلق پرب د چوری باندې پرب د چوری باندې فرق چور ته ویل کی نو دا استاد بی دی کنه نو فرق چې دی فرق چور ته ویل کی نو الله دانی چولی دی داینه پټی راځنه ونکړي نو دا نه کی الله جره او سبا جی کم دین او غره خاره کو د شپې تیارې وشلونه فالق الحب والنوان فالق الاصباح نو د سیمانم کولای شي قل يا نبي اعوذ برب الفلق زبنای وړ پر د سبا باندې دا مستعذبی اوس مستعذبی نو من شر ما خلق د شر داس نه چې پیدا کړی الله دا ور ډیرو مور ته بیا شامل دي کم شر چې الله نه پیدا کړی دا سور ډیر تشریح وړي او دیم کم دي ومن شر غاسق نه د شر د تیری نه دا او کم کړی شر وړي دي دا شپې تذکرې کړې شپې شرونه سیوای دي ومن شر النفاثات في العقد ود شر د بوکو کوم کنا په غوډو کې مراد نه جادوګران دي نفاسات مؤنث غیر وړي یو خدای چې نبی باندې یا جادو کړو لبی د ودارې د لړو نا خذ و سر وی کنا نا تغلیب ور کړی دي مؤنث او مذکر باندې اچھا وی نفاسات د نفوس لپاره صفت دي من شر النفوس النفاسات د شر د نفسونو چې بوکی کوم کې فیرو کړي په غوډو کې او حافظ ابن حجر فتح الباری کی بل وجہ دی هغه وی دای مؤنث ذکر یې کرکړ دی چې د سیر دا عادت پسنانو کړي سي و من شر حاسد او شر د کینه کنه دا حسد کړي چې کینه کار کی حسد خود وو قسمه دی کړي یو هغه دی چې حسد سره ساتي پړ کی دا دون خطرناک دی خو چې کله کینه کار کی نبی هغه خطرناک دی هغه خلاف منسوبي شروع کی بیا چا دا چې کینه کوي شیخ الاسلام زګ وی وی حسد چرے دا پار چا کی دے ہر سڑی بزلو کتنا سے کی ناراضی لیکن الکریم یخفیہ واللئیم یبدیہ لیکن شریف سڑے چینا خپل حسد پڑ ساتی دے اخکار گئی اور رزید سڑے اخکار گئی اب اس طرح خدا پن سوری جو و من شر حاسد شر دے کینا کمی دا حسد کرے چی کی نرا اخکار گئی سورة الناس کی مکی عام شروع نہ پنی ودل تر خاص قسم شروع نہ پنی ہے او داور سورتم دا امر دی پتاوس سره د شر د وسواس دا نو خلاصې دی دا اوره کې به مستعذ به ذکر کړي امر پتاوس دی او سره د ذکر مستعذ به نه دا اوره د آیتونه کې نو بیا با په څلورم نمبر آیت کې مستعذ منه ذکر کړي او دغه صفات به ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحیم قل یا نبی اعوذ بنی ولم رب الناس رب خلق مانی ملک الناس جی بادشاہ خلق دے لا الناس معبود خلق دے الناس الناس تری زگی قانون خنا ہوا کہ دار جی کرے وی سم ذکر جی دیم کرت بیا بزمیر سے ذکر کی دل تیرے سیونا چی ملک ہم و الہیم دا اصل کی اشارہ اندری قسم خلق ہوتا اول الناس کی مراد دی معشومان ایل پارے صفت ذکر کرے در رب زکا معشوم تربیت مختار دی دیم الناس کی مرادی علاکان نوجوانان مرادی اغی د مشرل له خوږی ځکه لفظی ملک مرادی د بدرې کی دریم کی مرادی بوډاګان ځکه بوډاګان چې نه هغه بندگی کوي د الله مشما کی به کی اینه په لفظ الہ امر ولا چې معبود ور یو الله قل یا نبی اعوذ بنا یوم رب الناس برب خلق بانی ملک الناس چې بادشاہ د خلق دی الہ الناس معبود خلق دی من شر الوسواس الخناس ذ شت وسوسه چون کنا الخناس چې پټی دن کې دی د شیطان چې کله اذان وشي د منډي وای یو نارنګي ير بیر اغلی وی هوا غارې خارجي چې اقامت وشي دا بیا راشي چې اقامت وشي بیا منډه کی چې کله اقامت ختم شي بیا راشي خلکو ته وسوسه ورځي الذي دعا كسي وسوس في صدور الناس وسوسه ور دي په سينو د خلکو کې من الجن دي بریان دي ول ناس دي انسانان دي یو پیر دي بل انسان یو د بل خطرناک دي دا صورتو نه دواړو هو ډېر وخت تشریح واړي دا تر ټیم مختصر دی د وجنې اختصار هو ټول منګل دي مبارک شي
خپل چاندې لپاره ولې مرغلي یو څه تاول دي خو یې درخواستونه په خپل وړین کړی دا داګان درخواست یې مریضانو لپاره دا یې نور ډېر خلک دي بس دوال ځان لپاره م کوي نور خلکو لپاره م کوي چا چې ولې بل لپاره دعا کول نو ملائک پاغي باندې امین وي مزه خراب یا الله تعالی دغه ونه زموږ ته قرآن
الله ضعف شي قلم براك يا الله ضعف شي قلم براك يا دي نور بوجه مظلوم من الزمر يا الله لازم دي ختم لازم زم مظلوم من ختم مظلوم الإيمان مرق الإسلام مرق يا الله ربنا ولا توفيق من مرق وربنا ولا متمعف يا الله سورة ولا ولا شيء من كل دي استاب آخر من دي وزيادة كلي يا الله مستاب آخر دي ربو تأيك ولا يا الله متمعف يا الله ممعف يا الله قيامت مرحلة روين من غصب زار جدي من ترزم قدر مرحلة باتي زنقدن سخت متقاد يا الله زنقدن مقدم من دخل لكل بل التوحيد یا اللہ دخبر بارت پر وسیعہ دی کامل آجی روک
یا الله کله چا کینسر دی کله چا ډرپی شری دی کله چا شوګر مرزونه دی کله چا نور څه دردونه مرزونه یا الله تر ټولو پر باندې ختم کړه یا الله خپل عبادت لپاره وو خپل عبادت لپاره سي هم کامل عاجل یا الله کوم کسان چې وفات شي ستاسو طرف ته درغلي